بسمله الرحمن الرحیم اول خو زټول کې تاسو نه تاسو کرکټ بورډ نه ډیره زیاته مننه کوم چې دلته موږ ته په دې کندهار کې به دومره سخت حالاتو کې فرسٹ کلاس ټورنمنټ واچو او هلته د ځوانانو لپاره ډیر ښه ساحه و نو بس موږ کولی شو چې دلته خیلو به پکې وکړو کرکټ بورډ ته اوسه ورکړو او ما چې کوم ټارګیټ وو ما ویل انشاءالله زه به د ټورنمنټ کې ټاپ فایو پلیئرانو کې به زر اعظم پنځه پلیئران خو هغه زه ډیر خوشحالی میں سے پاول نمبر بیٹسمین پہ ٹول ٹورنامنٹ کے رالم فرسٹ کلاس نو زما دا پارا ڈیر خوشحالی احساس او واقعین بس خ بالر چکم اغت منگ عزت ورکا اور ریسپیکٹ بم کا چکم بالر بم پیدم خ بالر اغت ضلع خوشحال دم نما بڑی خوان تخص خ بالنگ نہ پل بیٹنگ خود ڈیر زیاد متاثر ہے ماشاء اللہ ڈیر خ ڈیر پہ باوری میں ان شاء اللہ پٹ اسٹیج کے ان شاء اللہ کم سے روانی میں چې محنت نور هم زیات کړم ان شاء الله افغانستان لپاره به زه ان شاء الله په انټرنیشنل کې هم که خدای وکړي رالم نو خیلې به وکړم ان شاء الله او وخت ټول خبر دی وختي نه خبر دی چې په ټورنمنټ کې زه ما زیات رنزونه کړي دي نو تقریبا شپږ سوه شپږ سوه څلوېښت رنزه مې کړي نو ډېر رنزونه مې کړي شکر ده نو دا ټول د ملګرو انډیوالانو او د خپل فامیل د ټولو برکتو دعاګانې وې د کوچ اسټاف نه ډېره مننه کوم کپتان افسر نه ډېره مننه کوم چې هغه زه ډېر تشویق کولم په دې ګراؤنډ کې ډېر پوهې کولم نو هغه برکت چې دا ما ښه پرفارم وکړ.